ول یار ته دی وری خپای مړه رونه را سره جنگ جګړې کوي یار بس نور وخت نو سره نه تیری ول رونه سره جنگ جګړې مکه پوي شو کنه نه وخت نو سره تیریږي نه درته مې نو ګوره اتفاق کې برکت وي پوي شو کنه هغه څنګه نو دا ګوره توس دا مات کړه ډاډ کی زمینداری نہ مزدوری ہوا نہ مڑا اللہ کا بھی مجبوری ہوا نہ مستا ہے نہ میں کار کود ودریګه یار د پودنه کوم څوکرم خوري نه ولې خا تاسو ته لکه په یخنی موسم دی کنه تاسو ته حالات خراب شته د حکومت د سم مطالبه را دی یار زه ماته دا مطالبه را چې خای پونی موبایل را لولې او ام بیا نه راته کی چې موږ په ټیک ټاک کې جوړان نو ولې ته ټیک ټاک حکومت لکه چې کله نه هغه زما د ژوند نه لاړه په ما خو دا ټیم بالکل ودریدو خو ما ته رستو پته وچلې دا چې زما غړې کې سیل ختمو قاری جی تو وختي आवाज چرته تلوي ما ته دي نو ویلي ته چرته تلوي نه مړه وختي هغه مرګري راغنو اغه وی راځه شوارمي لزو نو داغه سره تلوي ما الا يوازمو او روټي دي وسر سو خوللي وي